سلام سړیو شه درنو لیدونکو په دې هله چې روغ جوړ خوشاله اوسئ د ژوند ټولې چارې مو په کامیابۍ ترسره کړې وي خبرې اترې دي او د نن ورځې په خبرو اترو کې مو د خبرو نننۍ موضوع د جلال آباد ښار نظم او همدغه راز د ښار صفایي او د ښار ارزیابۍ ته ځانګړې کړې ده. د همدې موضوع د لاس څېړنو په موخه مو د جلال آباد د ښاروالۍ د نظم او ارزیابۍ عامر صاحب حاجي عبیدالله هغه سټوډیو ته بللی چې پر همدغه موضوع سره بحث او خبرې وکړو. که له یو پره وګورو جلال آباد ښار د دومره نفوس وړتیا نه لري او له بله پلوه که څه هم د ښار د نظم او ډسپلین لپاره نه یوازې ښاروالۍ مکلفه ده چې دوی مامورین په ښار کې وګرځېږي او نظم راولي، بلکې ولسونه او دغه راز هټیوال شرکتونه او تر څنګ یې ټول لوی سوداګریز شرکتونه چې په جلال آباد ښار کې قرار لري یا دلته خپل کارونه ترسره کوي دوی ته هم لازمه ده چې له ښاروالۍ سره اوږه په اوږه د ښار په نظم کې رغنده رول ولوبوي. جناب عبیدالله هغه صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر څه نه وړاندې د شرق نړیوال ټلویزیون تخنیکي همکارانو ته، جناب علي خیل صاحب تاسو ته، د ننګرهار ولس ته، د افغانستان مجاهد ملت ته، د نړۍ ټولو مسلمانانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. تاسو ډیره مننه چې نن مو د ښاروالۍ د نظارت ورزیابي عامر ته او همداراز دوی ته مو وخت ورکوئ چې د جلال آباد د ښار د نظم او د ښاري نظم د راوستلو دپاره او همداراز په ښار کې د ګڼې ګوڼې د کچې کمولو په خاطر باندې موږ تاسو دلته خبرې اترې وکړو. لکه څرنګه چې د جلال آباد ښاروالۍ د نظارت ورزیابي ټیم سره د ښاري ګډ کمیسون په ښار د جلال آباد کې د ښاري نظم د راوستلو دپاره ډیری هڅې کړې دي او دغه هڅې لا پسې روانې دي او دا هڅې موږ غواړو چې لا ګړندۍ کړو تر څو موږ په ښار کې د ښاري نظم د راوستلو دپاره یو ښه بانظمه ښار مهیا کړو خپلو د ننګرهار شریفو مجاهد ولس دپاره. الحمدلله اوس زمونږ ښار وسط پیدا کړی دی او د جلال آباد په ښار کې د جلال آباد سلاکار وزیر او د ننګرهار والی الحاج ګلاب منګل د هدایت په اساس باندې په ښار کې د ښاري نظم د راوستلو دپاره یو ګډ کمیسون جوړ شوی چې دا ګډ کمیسون د ښار د بې نظمیو د مخنیوي دپاره په ګډه باندې هڅې کوي. عبیدالله هغه صاحب، په ګډ کمیسون کې کوم ارګانونه دي، کومې ادارې دي چې تاسو سره تر اوسه پورې پر دغه دنده باندې کارونه مخته وړي؟ تر دې وړاندې خو فکر کوم تاسو یوازې د ښاروالۍ مربوط دغه کمیسون و، اوس مهال کومې زیربته ادارې دي چې تاسو سره په ګډ کمیسون کې د ښاري نظم او ارزیابۍ لپاره کار کوي؟ لکه څرنګه چې د جلال آباد سلاکار وزیر او د ننګرهار والی الحاج ګلاب منګل د هدایت په اساس او د سرپرست ښاروال د انجینر صاحب حکیم الدین په سپارښتنه باندې د جلال آباد په ښار کې د اصنافو اتحادیې ریاست، همداراز د دستفروشانو اتحادیې ریاست، د چاپیریال د ساتنې ریاست نمایندگان، د امنی قمندانې محترم نمایندگان، همداراز د ملي امنیت، د برېښنا ریاست، د مخابراتو ریاست، همداراز د ځینې نورې ادارې هم دي موجود دي، د شورا مشورتي یو نماینده، د ولایتي شورا نماینده، په د ښاري نظم ګډ کمیسون کې برخه لري، دغه ادارې په کې فعالې ونډې لري. خو د ځینو ادارو نه زه ګیلمن په دې یم چې کارونه ټول د ښاروالۍ د نظارت ورزیابي ټیم ته پرېښې دي، دوی ګډون نه کوي، ګډون ډېر کم کوي. همداراز ځینې ادارې وایي چې موږ امنیتي ستونزه لرو، آیا که دوی امنیتي ستونزه لري موږ یې نه لرو، نو د دوی دغه نوه یوزر دغه دلایل منطق نه لري. نو دوی کولی شي چې د جلال آباد په ښار کې د ښاري نظم د راوستلو دپاره چې د ځینو ادارو لخوا رامعرفي شوي نمایندګان، دوی باید فعاله ونډه واخلي د ښاري نظم د راوستلو
په خار کې د خاري نظم د راوستلو لپاره. نو د جلال آباد په خار کې د اصنافو همداراز د سپروشان د اتحادیې څخه په دې مننه کوو چې موږ سره فعاله ونډه مدام اخلي. تقریبا حدود د 15 انضباطانو د نیولو کې هم دوی موږ سره فعاله ونډه اخیستې، چې د جلال آباد په ښاروالۍ د ښاروالۍ د نظارت او ارزیابي ټیم سره په مشترک ډول باندې د ښار د نظم د راوستلو لپاره دوی فعاله ونډه اخلي او دوی کار کوي. لکه په تاسو په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې جلال آباد ښار نفوذ ورځ تر بلې زیاتېږي او د ښاري پراختیا په اړه مو هم وضاحت ورکړل، یادونه وکړه که وضاحت ورکړئ درنو لیدونکو ته د ښار د پراختیا په اړه باندې. ځکه چې د جلال آباد ښار خو فارمیډې طرف ته که وګورو د کانال نیر نیولی ده، هلته تاسو پراختیا ورکړې ده که نه؟ دې خوا د بیسودو پل دی، تر څنګ یې یوازې دوه مسیره پاتې دي چې یو د جلال آباد تورخم پر لور تر میدان هوایي پورې، چې هلته هم نظامي قطعات پراته دي، هوایي ډګر پروت دی، د 270 قول اردو یو قرارګاه هم پرته ده، او دې خواته د رونټې طرف ته کومو طرفونو تاسو وسعت ښار ته ورکوئ. او بله دا ده چې دغه سیمې خو تر اوسه پورې په هغه کچه یا ښاري پلان کې نه دي راغلي، لکه دوی په سټنډرډ سړکونه باید ولري، رهایشي نمرې باید ترسره شي. دا ستونزې تاسو لپاره یو لویه ننګونه نه ده؟ جناب رخیل صاحب، تاسو وویلئ چې اوس د جلال آباد په ښار کې نفوس ورځ تر بله اضافه کیږي او اضافه شوی. همداراز الحمدلله اوس موږ د جلال آباد په ښار کې نه ناحیې لرو، نه فعال ناحیې لرو، چې داسې شپږمه ناحیه د زمونږ د خالص فامیلۍ په نوم باندې شپږمه ناحیه ده. دا الحمدلله داسې تر تریلي پورې دا ساحه زمونږ د ښار په پلان کې، په ماسټر پلان کې داخل شوې ده. د بیسودو ناحیه چې ده زمونږ اتمه ناحیه ده، اومه ناحیه زمونږ تر درونټې پورې دا ساحه زمونږ د جلال آباد په ښاري پلان کې شامل شوې ده. د ثمرخیلو او نه پاس دغلته زمونږ نهمه ناحیه الحمدلله هلته فعلا فعاله ده. الحمدلله هلته زمونږ په نهمه ناحیه اداري تاسیسات فعلا نشته ده. کارونه یې د جلال آباد د ښاروالۍ څخه ټول اداره کیږي. هلته زمونږ روزمره انجینران هلته ځي، زمونږ ټیم هلته ځي. هغه رهایشي نمرې چې په نهمه ناحیه کې موجود دي د ښاري پلان کې شمولیت لري، د انجینرانو له لورې خط اندازې کیږي او مستحقینو ته په واک کې ورکول کیږي چې هغه شهرک د ګل آغای شیرزي په نوم باندې شهرک ده چې په نامه ناحیه کې شامل ساحه ده. نو الحمدلله اوسنی پلان زمونږ ډېر وسیع شوی ده، پراخه شوی ده. جلال آباد ښار څلورو خواو ته غځېدلی ښار ده. نو دلته ځینې ستونزې صرف او صرف زمونږ که راونغړو په د جلال آباد په څلور پنځه چوکونو کې چې زمونږ او ستاسو ډېری ستونزې دي، په دې درې څلور چوکونو کې چې ډېر زیات ستونزې موږ ته راولاړی، چې د جلال آباد د ښاروالۍ او د ښاري نظم ګډ کمیسیون په دې کې مصروف ده، چې د واټونو د بندش لامل یوازې د سړکونو په سر باندې هغه نقلي وسایل چې ودرېږي زمونږ او ستاسو د هیوادوالو پر مخ باندې واټونه مسدودوي. همداراز د ځینو چوکونو څخه د سوارلۍ د پورته کولو یعنې د هډې استفاده ورڅخه کیږي. په دغه کې موږ زیربطو ادارو ته همیش مور سره مجلس نیولی دی چې دغه د مخنیوي لپاره مجلسونه نیول کیږي. طبعا آغا صاحب، یوه ستونزه دلته دا ده چې مجلسونه ترسره کیږي، ولې بدبختانه عملي اقدام نه ترسره کیږي؟ لکه زیربطو ادارې شاید فکر کوم ترافیک وي، د ترانسپورټ اداره وي، او دغه راز د فایدامي اداره هم موجوده وي، ولې ځینې اډې شته؟ ګوره لوی اډې چې د جلال آباد کابل هډه ده، چې دې کې حتی د خوږیانو او د چپرهار او تر څنګ یې د حصارک اډې باید د پاس ډریف د کابل اډې نه انتقال شي ګاډي، او د تورخم همداراز په ګمرک سره نږدې میدان هوایي تر شا پرته ده دلته اډه. بدبختانه باید ووایم چې د چوکي مخابرات یا د چوکي تلاشۍ نه دغه هډې استفاده کیږي. تر دغه مهاله پورې عملي اقدام ولې نه کیږي؟ دغه ادارې تاسو سره ژمنه کوي خو ژمنه کې فکر کوم پاتې راځي. جناب رخیل صاحب، تاسو وویل چې مجلس نیول کیږي، عملي اقدام نه کیږي. موږ مجلس د ښاري نظم د راوستلو دپاره، د خپل د ښاریانو د ښه خدمت دپاره
مجلس نیسو او مجلس کې دغه خبرې ټولې مطرح کوو چې د جلال آباد ښار فعلاً کوم ازدحام چې په دې څلورو پنځه چوکونو باندې زمونږ ښاریانو زمونږ دغه ولس فشار د ور باندې راځي، د دغې د فشار د کمولو د دغې ښاري ښه نظم د راوستلو لپاره باید په ګډه باندې مټې راونغاړو تر څو مونږ یو ښه بانظمه ښار خپلو ولسونو ته وړاندې کړو او د دوی په خدمت کې ورکړو چې دوی ورڅخه ښه استفاده وکړي. زه دوه ګیلې لرم. یوه ګیله مې د خپل د ولس نه داده او یوه ګیله مې د هغه ادارو نه داده چې د جلال آباد ښاروالۍ د نظارت ارزیابي ټیم او د جلال آباد د ښاروالۍ کارکوونکي الحمدلله د جلال آباد په ښار کې نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کړي او کوي. دا باید په دې باندې سترګې زمونږ ولس هم باید پټې نه کړي او زمونږ ښاریان او فرهنګیان او همداراس ژورنالستان په دې ښار کې ګوري چې زمونږ ښاروالۍ شپه ورځ نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کوي. د ولس نه همکاري په دې برخه کې زه داسې وایم، راځي یو بل طرف ته لاړ شو. جاپان ړنګ شو، اټومي مواد نه استعمال شو، حکومت پکې موجود نه و، ملت راپورته شو. کله چې ملت راپورته شو وی ویل چې موږ خپل هیواد د ترقۍ د تمدن او د جوړښت په لور باندې باید مټې راونغاړو. کله چې ملتونو دغه ملت راپورته شو دا احساس ورسره موجود شو چې زه دا خپل هیواد جوړوم. تنخواه موجوده نه وه، معاش موجود نه و، مادیات موجود نه ول. په یوه ګیډه مثلا د ورځې وایي صرف موږ ډوډۍ خورو او خپل وطن جوړو، معاش او مادیات موجود نه ول. هلته د درې وخته ډوډۍ دوه وخته ته راوړه چې موږ په دوه وختو کې موږ به دا خپل هیواد. خو نن تاسو د جاپان هیواد وګورئ، په نړۍ کې ښه ټیکنالوژي توکي چې خریداري کوي د جاپان په نوم، د جاپان په نوم باندې موږ تاسو خریداري. ښاري فرهنګ د پلي کولو لپاره، د خلکو د اذهانو د خلاصولو لپاره مو کوم تبلیغاتي کمپاین په لاره اچولی تر څو خلکو ته آګاهي ورکړل شي چې ښار ستاسو کور دی، صفایي تاسو پورې اړه لري، داسې کوم پلان تاسو لرئ؟ د ښاري فرهنګ دپاره مونږ ځکه اکثریت کورنۍ د نورو ځایونو نه راکډوالې شوي دي، یوازینۍ ستونزه دلته دا ده چې دوی خپل کثافت را اخلي په هغه ځای کې نه اچوي، یا هغه د ښاري فرهنګ نه رعایت کول. ځینې ستونزې موجودې دي، رواني فشارونه دي، جګړې دي یا نور حالات دي، خلک یو رقم تشویش کې دي. تر څو چې دغه خلکو ته یو آګاهي ورکول شي چې د ښار نظم څنګه باید مراد کړو، ښار کې باید څنګه وګرځېږو، همداراز د ښار د صفایي لپاره کومه سکړنه باید ترسره کړو. د ښاري فرهنګ، د ښاري فرهنګ دپاره د جلال آباد ښاروالۍ د فرهنګي زمونږ په د جلال آباد په ښاروالۍ کې د فرهنګي امیریت موجود ده. د عامې پوهاوي دپاره مو ډېری کمپاینونه سرته رسولی دي چې زمونږ د عامه پوهاوي کمپاین له لورې په خپل په دې وتوانېږو چې مونږ د خپل د ولس په ذهنیتونو باندې کار وکړو، دا فکري آماده کړو دته چې دغه ښار زمونږ او ستاسو ګډ کور ده. لکه څرنګه چې مونږ او تاسو خپل کور ته کور وایو، دا ښار هم زموږ ستاسو کور ده، دا هیواد زموږ ستاسو ګډ کور ده. دا د جلال آباد نه، بلکې دا زمونږ او ستاسو افغانستان کې چې څوک اوسیږي او زمونږ ستاسو د هر قومونو څخه جوړ شوی زمونږ ستاسو افغانان دي، په دې وطن کې ژوند کوي. دوی باید دا فکر ولري چې دغه افغانستان مونږ ته پردي نه جوړوي. زمونږ افغانان که چېرته مټې راوننغاړي، د افغانستان په خپلو مټو باندې جوړ نه کړي، پردي هېڅکله زمونږ وطن نه جوړوي، نه پاکوي، نه صفا کوي، نه ښکلا ورته ورکوي، خو وران به کې جوړوي نه راته. خو راځه دغه خپل کور ته چې کوم رقم ارزښت ورکوو، د خپل هیواد ته هم دغه رقم ارزښت ورکوو، لکه څرنګه چې خپل کور ته ورکوو. دا زما د کور مخه ده چې پاکه وي، صفایي بل راځو. په دې برخه ته چې پاکي وي، صفایي د ایمان برخه ده. په دې برخه کې مونږ څه کوو؟ برعکس کارونه کوو، پیاده رو نه جوړوو، ویاله مو چې ښاروالۍ راته رغولې ده هغه ګند خپل د کور راخلو، په ویاله کې اچوو. په عوض دې چې همکار شو د ښاروالۍ سره، په همکار شو د خپل د کور سره، ځکه ښار د خپل کور ده، ګډ کور ده. که چېرته دا چاپېریال مو پاک وي، ساحه مو پاک وي، نو امراض کم وي. که چېرته پیاده رو مثلا
چټل وي د کور مخه مې چټل وي ویاله مې د ګندو کثافات نه پخپله ډکه کړي چې د کور ګند مې را وړی په ویاله کې مې غورځي. آیا بل ورځ به وایي چې دا خروالي راشي زما کور دننه زما کور ته راننوځي او زما کور به د روزمره سهار د جاړوکۍ بېرته د ځي راځئ دې ته د هر افغان کور ته چې مونږ کله ځو که هغه غریب ده که هغه مالدار ده که هغه سرمایهدار ده د کور مابین ماحول څومره ښه ښایسته پاک جوړ جاړو کړی سهار غرمه مازیګر زمونږ استاسو خویندې په کور کې د کور جاړو کولو د کور صفا کولو کې مصروف دي که نه. خو دا فکر دا ذهنیت زمونږ استاسو اولادونو ته نه ده ورکړی زمونږ استاسو ورونو ته نه ده ورکړی زمونږ استاسو مشرانو ته نه ده ورکړی چې دغه ګن چې دا راټولېږي د په دې کور کې دا ټاکلي ځای ته ویسه تر څو ښاروالۍ ته هم ستونزه جوړه نه شي زما سهم زما د چاپېریال سهم پاک وي خو دوی برعکس کارونه کوي. آقا صاحب بله یو د ښار اوسېدونکي چې یوه بله ستونزې ته سر ټکوي هغه د ځینو واټونو بندېدل د موانعو په ایښودلو سره که وګورو کابل ښاروالۍ د دوهم ځل لپاره اقدام وکړ چې دغه موانع د امنیتي ادارو نه د ځینو مسؤلینو د کورونو نه لرې کړي او دغه ساحې پاکې کړي تر څو ولسونه په ازادانه توګه تګ راتګ وکړي. ستاسو د ارزیابۍ ټیم د نظم د خالي نظم د ټیم تر دا مهاله پورې کوم پلان لري یا مو مجالس کړي له امنیتي ارګانونو سره تر څو د خلکو پر مخ دغه شته ستونزې پای ومومي؟ علیخیل صاحب محترم ډېر یو قوي موضوع ته اشاره ورکړې ده چې هغه د ځینې موانعو لرې کول د ځینو ساحو څخه نو په دې کې به زه تا ته دروغجن به نه شم چې مونږ د جلال آباد ښاروالۍ همداراز د ځینو امنیتي ارګانونو په ګډه باندې د قلو اردو په ساحه کې ځینې موانع د سړک په مابین کې چې د قلو اردو ساحه یې پکې نیولې وه چې هلته زمونږ دویم لاین سړک د تورخم او د جلال آباد سړک راځي دغه موانع الحمدلله په هغه باندې کار وشو موانع ځینې جګې شوې خو ځینې پاتې دي په هغې باندې هم کار روان ده. د جناب قدرمن سلاکار وزیر او د ننګرهار والي صاحب الحاج ګلاب منګل په باندې یو قوي تصمیم به انشاءالله نیسي او د دې دپاره به پلان جوړېږي او هغه سړکونه واټونه چې زمونږ د هېوادوالو پر مخ باندې تړل شوي دي دا به انشاءالله پاکېږي او دا به جګېږي او په ده باندې به هم د ښاروالۍ سرپرست ښاروال صاحب الحاج انجینر صاحب حکیم الدین دا زمونږ د سوي څخه لوړې خبرې دي دوی به په دې باندې فکر کوي دوی به مجالس نیسي دي امنیتي ارګانونو سره بیا په ګډه به ولې نه مونږ کاملا د خپل د ولس د خپل د ملت د خپل د ښاریانو په خدمت کې یو مونږ خدمت کوو. همداراز د یو خبرې ته بله م اشاره کوم چې دا به منو چې د جلال آباد په ښار کې نه بلکې په ټول افغانستان کې مافیایي کړۍ موجود دی دا ستونزه شته که چیرې مونږ په هر بخش کې مافیایي کړۍ لرو دا درته نه وایم چې یوازې د موانعو سیمټي موانعو ایجادول دي مونږ په هر بخش کې مافیایي کړۍ لرو او په دا کړۍ په ډېر سرعت باندې کار کوي یار هغه څوک چې د جلال آباد بلکې نه په افغانستان دپاره د افغانستان ملي ګټو ته وفادار وي څوک چې په د افغانستان په خاوره باندې زړه درد کوي یار هغه څوک چې د زړه نه کار کوي او غواړي چې زه دغه خپل بدبخته دغه کوم بدبختي دي دغه افغانستان ستونزې چې کوم یوې دي بدبخته ستونزې دا د دې کچه راکمه کړم او بالاخره دې ته د پای ټکی کېږدو هغه اشخاصو دپاره ګوناګون کړی کار کوي او د دې د موقف د لرې کولو دپاره هڅې کوي په ګوناګونو نمونه ورباندې تپل کېږي او همداراز د هغې بخښونو نه ایسته کول کېږي نو ځینې مشکلات وخت هم کم لرو خو پوښتنې یو څو پوښتنې در نه لرم که په لنډ ډول زیات ځواب کړي. یو خو دا ده چې مونږ تاسو ګورو چې په ښار کې د ښاري نظم د ښه کولو لپاره ګړندي ګامونه تاسو پورته کړي دي ښه مثال یې دغه جلال آباد ښار د برېښنا ریاست نه پورته د کراچیوان د سپروشانو دپاره د یو ځای جوړولو خو ولې بدبختانه باید ووایم چې اوس هم کراچۍ په هماغو ځایانو باندې پاتې دي د واټونو پر سر باندې دوی خپل توکي پلوري جدي اقدام مو څه دی؟ جدي اقدام د سمه خبرې کله چې مونږ جدي اقدام کوو د جلال آباد په ښار کې وایي دا ظالم ده دا جابر ده
مونږ ته د ظالم او د جابر لقب راکول کیږي څه رقم احساس ګورې راځئ مونږ یو بل خبرې ته اشاره وکړو کله چې باید هغه د جلال آباد د ښاروالۍ د ریاست مقام نه وځي ښاري نظم راوستلو دپاره سره د خپل د ټیم نو په واټونو کې په ساحو کې کراچۍ کمیږي وړل کیږي سرایونو کې ودرېږي کورونو ته وړل کیږي او باید هغه نن راووته د جلال آباد ښار ته آیا دغه ویره که د یو باید هغه نه نه وي او د الله نه وشي ځکه رب العالمین ځمکه او اسمانونه زموږ ستاسو رب پیدا کړي راځئ مونږ خپله تکیه په خپل رب باندې وکړو ژوند ټاکلی ده چې د کومه موده چې انسان ته ټاکل شوي دي هغې نه اضافه کیږي موده نه کمیږي کوم رزق چې رب العالمین مونږ او تاسو ته ټاکلی ده د ده نه اضافه خوراک نه کمو نه زیاته کوو زیاتولی شو نه یې کمولی شو ټاکلی رزق به خورو ټاکلی وخت چې راکول شوی په همدغې باندې به ژوند کوو چې کله مو وخت پوره شو د دې نړۍ څخه به ځو خو راځئ مونږ د جلال آباد ښاروالۍ کله چې دوی د سپروشانو دپاره یو منظم یو کانګریټ شوی برنډا او د برق او د اوبو ټول سیسټمونه د دې دپاره جوړ شول بدبختانه دغه کراچوانان د سرکونو د واټونو نه راواخیستل شو دلته ځای په ځای یوه ستونزه داده دوی وایي چې مونږ ته خلک نه راځي که دوی په یو ځای کې همدغه ځای چې تاسو ورته جوړ کړی که چېرته دوی موقف ونیسي همدلته خپل کارونو ته په دوامدار شکل باندې ادامه ورکړي فکر کوم ولسونه خپله مجبور دي چې دوی ته راشي له دوی نه توکي واخلي که مونږ تاسو وګورو د میاسلام پلازې شاوخوا دلته تاسو هم منظم سیسټم جوړ کړی و خو ولې هغلته اوس همغه مخې ته ځینې د سپروشان موجود دي ترکاري خرڅوي هغه شات ساحې بېرته بې خالي دي قدرمن علی خان صاحب محترم تاسو خبرې دې موضوع ته اشاره وکړه چې خلک ناراضي آیا هر هغه ځای کې چې مارکیټ جوړ شو د سپروشان هلته لاړ زه چې ځم مثلا سبزي اخلم زه خو د پټرول پمپ ته نه ودرېږم چې ته ماته سبزي راکړه خو زه مجبور مکلف یم چې د سبزیو دوکان ته لاړ شم د سبزۍ کراچوان ته مثلا کوم ځای چې مارکیټ ورته د ښاروالۍ لور جوړ شوی هلته تختونه ورته ځای په ځای شوي زه مجبور مکلف یم چې سبزۍ والا ته ورشم او سبزي ورنه واخلم هیڅوک بېشوره نه دي که چېرته دوی یو کار وکړي چې دغه خپل مادیات قرباني کړي د معنویاتو په وړاندې هغه معنی ده چې د سړک په سر دا د ورځې مثال 2000 ګټي هغه تخته چې دا کوم ځای کې کښېني نو هلته به 500,000 افغانۍ ګټي دا دلته خپل تاوان وایي چې ما خو تاوان وکړو دا نه وایي چې ګټه مې کړې کمه مې کړې دوی په دغه باندې اتکا نه کوي رزق د رب نه نه غواړي دوی رزق د انسانانو نه غواړي کله چې واټ بخانه غواړم کله چې خلک ورته دا وایي چې ماته خلک نه راځي آیا په دغه سړک په سر باندې چې تا ته رب العالمین رزق درکوي هلته نه درکوي چې تاته منظم ودرېږي کله چې تاسو راوځئ د ښاري نظم د ارزیابۍ په خاطر لکه تا چې څنګه یادونه وکړه کراچوانان ځي یا ټاکلو ځایونو ته ځي یا پیادرونو ته وځي ښه به دا نه وي چې د دغه تکلیف نه دوی خلاص شي دوی ولې دا ذهن کې نه راوځي د دوی ذهنیت باید زمونږ فرهنګیان زمونږ ژورنالیستان زمونږ مدني ټولنې همداراز زمونږ ولایتي شورا دوی باید دوی په ذهنیتونو باندې کار وکړي لکه څرنګه چې ښاروالۍ شپه ورځ نه ستړې کېدونکي هلې ځلې کوي دوی په فکرونو باندې دوی په اذهانو باندې چې دوی ته یو داسې ذهنیت مونږ ورکړو چې راځئ نور واټونه بند نه کړو کله چې دوی کراچۍ نیول کېږي دوی دغه جرم تکرار کوي مقرر دغه جرم تکراروي دوی نیول کېږي ښاروالۍ ته وړل کېږي واسطو څوک راځي د دوی واسطو دپاره راځي په دې باندې فکر وکړو دوی د واسطو لپاره زموږ استاسو وکیل صاحبان راځي د ګذر وکیل صاحبان راځي متنفس ځین د مشران راځي چې دغه عمل به بیا نه تکراروي دا ځلې لحاظ وکړي ورته کراچۍ خوشي کوي چې لاړ شي د اختیارو په شکل اختیاري په شکل باندې تاسو اختیاري ورکړي دي دوی به بیا نه راوځي موږ د رسنیو له لارې اختیار توصیه مو ورته کړې وختونه مو ورکړي اختیار مو ورکړی د لاسپیکر له لارې موږ د جلال آباد په ښار کې موږ لاسي لاسپیکرونه لرو په هغې باندې موږ په دوی باندې غږ کوو په هټیوالو باندې غږ کوو په کراچوانانو باندې غږ کوو په هغه بېنظمو اشخاصو باندې غږ کوو په هغه نقلیه وسایل چې د سړک په سر باندې ودروي همداراز د واټونو څخه د اډو استفاده ورڅخه کوي په لاسپیکرونو باندې موږ په دوی باندې اعلانونه کړي دي اختیارونه مو ورکړي دي چې دغه عمل بیا مه تکراروي جرم څوک کوي راځه موږ تاسو په دې باندې فکر وکړو مامور خو یې نه کوي مدیر خو یې نه کوي فرهنګ هغه
څوک جرم کوي چې په دغه خار د جلال آباد کې کار کوي راځي مونږ او تاسو که چیرته یو 500 کسان د تخطیګر راواخلو او د 1,000,000 هیوادوالو په وړاندې دا 1,000,000 هیوادوالو ورته قرباني کوي دا سمه لار ده د زمونږ او ستاسو هیوادوال چې د جلال آباد په خار کې کار لري مریضان دي مشکلات دي اور لګیږي اطفایا ده که چیرته واټونه دوی دا یو څو کسان مزدود کې بندې کړي آیا د زما او ستاسو خوینده زما او ستاسو ورور زما او ستاسو مشر تکلیف لري مثلا مریض وي سیتامی ته یا مثلا روغتون ته په وخت ونشو رسولی او دا په دې چوکې یا مثلا په دې سرک په سر باندې ژوند له لاسه ورکړي په غیر مستقیم ډول ته قاتل یې ته قاتل یې زما د دغې ورور زما د دغې خور زما د دغې ولس چې دغلته د تا ستا د لاسه اذیت یې ستا د لاسه یې ژوند له لاسه ورکړه ته په غیر مستقیم ډول باندې قاتل یې زموږ څخه هم رب العالمین پوښتنه کوي چې ولې د دغې سې اشخاصو مخه مونږ ونیوله مونږ د فساد په اړه باندې ویل کېږي چې شاروالۍ کې هم فساد شته خلک دا انګېري چې ځینو کراچیوانانو ته دوی خپله زمینه برابره کړې ده لکه د چپراخو کوڅې طرف ته که سړی لاړ شي دې خواته شریف مارکیټ طرف ته دغه ساحې کې دوی وایي چې مونږ نه خپله د جلال آباد ښاروالۍ کارکوونکي پیسې اخلي مونږ هغوی ته میاشت په میاشت پیسې تادیه کوو دا خبره تر کومه درسته ده دا د فساد په هکله به دومره درته ووایم چې د چپلاخو فروشي که درته هر چا ویلي دي او که دې بلې ساحې درته ویلي تاسو خبره موضوع راواخیستل چپلاخ فروشي ته زه د شرق د تلویزیون له لارې د ته چلنج ورکوم د چپلاخو فروشي والا د زرګرۍ والا همداراز د بجازۍ والا د لغمان دی اړې د چپلیا اړې دا سلو پنځه ساحې مونږ لرو دفعه مونږ لرو دوی ته مونږ د دې ستاسو رسنۍ له لارې د ته چلنج ورکوو چې دا ګز دا میدان راشه چې دوی ته دوی وایي چې مونږ دوی ته مثلا بډه ورکوو بډه نه ده دوی ته زر افغانۍ ورکول کېږي تعرفه دا منم دا طرفه دوی ته ورکول کېږي هر هغه څوک چې د دولتي املاکاتو نه استفاده کوي دوی باید ښاروالۍ ته هغه ساحې چې د ښاروالۍ د پوښ خښ لاندې دي دوی باید ټکس ورکړي تاسو خپله یو سردرد نه جوړوي د ښارونو کې کله چې دوی دپاره د بدیل ځایونه د ښاروالۍ لورې وټاکل شول او یو میکانیزم په یو پلان باندې کار وشو نو دوی به مجبور مکلف دی چې دغه ساحې به ترکوي هغې ساحې ته به انتقالبدبختانه موضوع بله ده بیکاري کچه لوړه ده دلته فابریکې نه لرو دلته کارخانې نه لرو دوی مجبور مکلف دي چې وایي مونږ ته چې مونږ د کراچۍ اتاق باندې سودا توکي ونه پلورو څه وکړو چېرته لاړ شو کوم ټاکلي ځایونه چې مونږ جوړ کړي دي مثلا د چپلیار د هاړې د سیمې دپاره مونږ عملته یو ټاکل شوی ځای جوړ کړی ده یو ساعه چې تاسو مخکې اشاره وکړله دي میاسلم پلازې تر څنګ چې هلته هغه ساحه هم که تاسو وګورئ اوس فعلن ډکه ده هغې کې کرانشین ناز دي ځینې سبزي او ځینې کاروباریان دي خو هغه هم زموږ ستاسو ولس ده کاغه د دې ځای څخه پورته کوو چېرته لاړ شي خو هغوی مجبور مکلف دي چې هلته خپل کاروبار ته ادامه ورکړي هغه ځای ډک ده نو د دوی دپاره یو میکانیزم په کار ده چې جوړ شي او دوی دپاره یو د پلان له مخې په د پنځه ګونو نواحو د جلال آباد د ښار دننه کې ځایونه ورته جوړ شي او دوی باید هماغه ځای ته انتقال شي اوس فعلا دپاره چې د موضوع مې یاده د فساد مونږ دوی ته تعرفه ورکوو کله چې مونږ دوی ته تعرفه ورکوو مامور ورنه یو افغانۍ نه نغد اخلي او نه دا صلاحیت مونږ ورکړی ورته چې ته چانه یو افغانۍ لاس ونیسه چاته چې تاته پیسې درکړي ورته د ښاروالۍ له لورې دوی ته په وا کې تعرفې ورکول کېږي د دوی کلانتر ته چې کله ټولې تعرفې په وا کې ورکول کېږي په یو تخت باندې دا توضیح کېږي چې عاجل به ځئ د پښتنې په بانک کې به د جلال آباد د ښاروالۍ په حساب کې د غزر افغانۍ به تاسو داخلوئ ځکه دا ستاسو د میاشتې فی میاشت ټکس ده چې ته دغې ځای څخه ته د دولت د زی او د ښاروالۍ د جایداد څخه ته استفاده کوي خو دلته یو نوی فساد ته چې تا اشاره وکړله هغه دا ده چې په دې کې زه وضاحت ورکوم ورته وضاحت دا ده چې دوی پټې معاملې د دوکاندار سره لري مونږ زره افغانۍ ورکوو ورته چې دوی لاړ شي په پښتني بانک کې دغه تحویلي وکړي دوی مونږ ته نه وایي چې مانه دغه دوکاندار صاحب د میاشتې 2000 پنځه زره لس زره که چېرته وویل شي تاسو به دا دوکاندار مونږ د دې مخنیوی کوو مونږ د دې هټۍ بندوو جایداد د دولت جایداد د ښاروالۍ دا څه حق لري چې د دولت د ځینه سو استفاده کوي منفي استفادې ورنه کوي نوم بدنامي د ښاروالۍ ده سو استفاده ورنه هټۍ وال کوي دغه هټۍ وال د دې نه په کوم قانون په کوم لایحه باندې د دې څخه دا خپل دی چې دی پیاده روي خلاص
پیاده رو هم د هټیوال صاحب له لوري مزدور شوی کله چې موږ ورځو زر توکي اخلي هغه خپل دکان کې اچي د دغه توکو ګټه هم د دکاندار ته دغه هټیوال ته حرام ده چې دی لاسته راوړي دا په خپله حرام ده ځکه هر هغه ځای چې د دولت د خوانه ممنوع شو ممنوع نو هغې نه ګټه راوړل ځکه غصب ده غصب کمونس نکی کی پغاسب کی جماعت ته جوړی هغه صاحب یو نو اسو زدا د چي ټول هټیوال کولو کدا زه هم يم مونږه د خپل دکان مخه یو متر په خپل احاطه کې اوسل کته څنګه شتا سو یادونه وکړه بار بار ځنی د زموږ د هوټلونو هغه نغری وران شوې دي د هغه نن بیانو تنورونه وړاندې شوي خو ولې بعد وختانه بیا هم باید ووایم چې دغه ستونزه لا تر اوسه موجوده ده زموږ هټیوال هغه خپل د دوکان توکي بیرون پلوري حالان کې چې دوی که په دوکان کې دغه توکي کېږدي هر سړی هلته ورځي اخلي دغه یو لویه ستونزه ده د دې د مخنیوي لپاره تاسو دپاره یو لوی سردرد نه ده د ښاري نظم دپاره د ښاري نظم دپاره ستونزې ما درته وویلې چیلنجونه موجود دي چیلنجونه شته موږ په هره کچه باندې ما درته مخکې خبرو کې تا ته اشاره وکړله چې دلته موږ کړیم لرو دلته زورواکي هم لرو دلته موږ دلته زورواکي د دې معنا زه درته درکوم درته دلته دوی اتحادیې لري دوی ته هم زورواکي ویل کېږي دغه اتحادیه سره چې ته استدلال کوي چې دغه غیر قانوني عمل ده دوی څه وکړي چېرته لاړ شي کوم ځای کې دا خپل نغری جوړ کړي نو مجبور مکلف د ښاروالۍ چې موږ ته لږ ځای پرېږدي فشار لاندې استئ موږ فشار لاندې یو خو موږ د دې فشارونو باوجود موږ خپل الحمدلله جدیت خپل قاطعیت د دوی په وړاندې ښودلی ده موږ ته قانون مهم ده موږ ته څو اشخاص مهم نه دي موږ ته ولس مهم ده موږ ته ملت مهم ده موږ ته اقار مهم ده موږ ته خپل هېواد مهم بلکل صاحب راتلونکي پلانونه مستدي که په لنډ ډول وضاحت ورکوي او له ولسونو په ځانګړي ډول له ښاریانو مڅخه څه تقاضا ده او له هغو ادارو نه چې تاسو سره کار کوي له هغوی نه څه غوښتنه ده زما اولنۍ غوښتنه د هغه ادارو نه دا ده چې کوم ادارو چې خپل نمایندګان موږ د جلال آباد ښاروالۍ نظارت ورځیبي ټیم ته همداراس د ښاري ګډ کمیسیون په ګډه چې ښار کې کار کوي دوی باید په خپل وخت سره د جلال آباد ښاروالۍ ته راشي او د جلال آباد د ښاروالۍ د نظارت ورځیبي ټیم سره په ګډه باندې د ښاري نظم د راوستلو لپاره روزمره باید کار وکړي دویم پیشنهاد ورته وایي زما د خپل د ولس نه دا ده چې راځئ د خپل د ښاروالۍ سره همکار شو دغه تخطی ګرو دغه متخلفینو په وړاندې باندې باید موږ او تاسو قوي مبارزه وکړو هر هغه هټیوال چې زما استا لارې مسوده کړې داسې فکر وکړي چې دا زما استا حق ده ولسه دا زما استا دپاره جوړ شوی ځای ده د دې دپاره انجینر مهندس شارساز ښاروالو په لوړه کچه زموږ استاسو کارپوهان استاذان ناست دي ښاري پلان جوړ کړی ښاري پلان کې کور معلوم ده مارکیټ معلوم ده ساحه معلومه ده پلی لار معلوم ده او ویاله معلومه ده یعنی زموږ استاسو سرکونه مو معلوم دي سرک جوړ شوی د نقلي وسایطو دپاره د تګ راتګ دپاره ویاله د دې دپاره جوړه شوې ده چې دې کې زموږ استاسو فضله مواد دي د خاردا باید ووځي هر لار د دې لپاره جوړ شوی چې زما وستا مسلم حق ده چې دې باندې باید موږ او تاسو استفاده ورنو کو خاروالۍ نه بلکې تا اوس پورې زما کوم ولس دغه هټیوال د دستوري رانیول چې تا زما حق ولې طرف کړی حق غیستل کیږي ورکول کیږي نه راځي د خپل حق واخلو دي خلونه دغه هټیوال نه رانو لیدل کو او باید هغه د تاسو په صغر د ویل چې تاسو کله کوم مشکل سره د خاري نظم پښتون کې مخکېږي دا تاسو تر شاو ولاړ دی تاسو باندې دوی تر اوسه دوی به حتمان تاسو له خپله واړه په دې اخره کې د وخت کم ده موږ تاسو تر شا ولاړ یو موږ تاسو د پاره په خدای جلال آباد په خار کې سهار غرمه مازیګر ماخام حتی د شپې د جاړو پاکان موږ او باسو د خپل د ولز دغه خاریانو د پاره ساهي پاکو د دوی د پاره خدمت کوو موږ د تاسو نوکران یو زموږ د خپل د ولز خادمان یو موږ د خدمت کولو لپاره ګمارل شوی چې موږ به خپل ولس ته خپل ملت ته خدمت وکړو او هغه تاسیسات چې د ښاروالۍ لورې تاسو لپاره مهیا کیږي تاسو لپاره رغول کیږي د دې په ساتنه کې موږ سره باید فعاله ونډه واخلئ دا تنها د زموږ ښار نه ده زموږ استاسو شریک ښار ده په د افغانستان په څپک څپک کې ټول افغانان حق لري چې هغه څوک چې تخطیګر ده متخلف ده باید موږ تاسو د هغه مخنیوی وکړو د هغه څخه پوښتنه وکړو دا قانون موږ ته دا صلاحیت راکړی هغه څوک چې سرغړونه او تخطی کوي موږ یې باید مخه ونیسو کور ودان
د جلال آباد د خار د نظم او ارتبې ښاغلی امیر حاجي عبید ښار ډېره مننه کړی دي وکړي چې جلال آباد ښار یو داسې ښار واوسي چې نمونه یې په ټوله نړۍ کې واوسېږي. تر نن لیدونکو زموږ خپرونه هم په همدې ځای پای ته رسېږي، تر بیا چې د خپلو تخنیکي همکارانو سره له یو نوي میلمه او پر یو نوي موضوع د بحث لپاره راځم. تاسو پلوی او مطالعه خدای سپارم. الله مو مل.